سلامونه احترامات وړاندې کوم د افغان میوزیک ټیلنګ د یوټیوب چینل ټولو مینوال ته دوستانو خدای دې کې چروغ جوړه خوشاله اوسې خو جبه سندرغاړي استاد خدای داد بیسوده یعنی زما والد صاحب زمنګ سره ملمد دوستانو استاد خدای داد بیسوده دغه ترس په خپل جوړ کړي نو امید لرم چې دا به تاسو ډیر زیات خوښ شي دوستانو زمنګ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ چې زمنګ راتلونکي ټول نوې ویډیوګان تاسو پر وخت رسیږي ډیر زیات مننه بدل دیو بدل پاس باندې پوری تا دیو